چې مونږ خپل حقونه غوښتي دي. مونږ د دې پښتنو دپاره جنګېدلي یو. مونږ ډېر شهادتونه ورکړي دي د دې پښتنو دپاره. زه دا میسج د پی ټی آی پښتنو وروڼو ته چې پښتانه دي زه یې خپلې پاټۍ ته وایم چې ګل خانان ورته مه وایې، خپل وروڼه ورته ووایې، سترګې ولې کلاو کوي چې یار هغه په پنجاب مې خلک دي، هغه زموږ د حقونو غوښتنې نه کوي. کو پرون د پنجاب نورو پاټو مونږ له تبعی را کړې ده، نن د پی ټی آی په شکل کې هغوی مونږ له د عمران خان په مینه کې تبعی بربادی را کوي. تاسو ته پته نه ده د هغه نه مونږ ته خواږه زهر جوړ کړي دي، او زموږ کشران هغه خواږه زهر ډېر په مینه خوري. نو مهرباني وکړئ هغوی ته ګل خانان مه وایې، هغوی راولئ، مناظرې ورسره وکړئ، وښایه ورته چې وروره د پښتنو غوښتنې یوه پارټي کولی شي، ځکه چې هغه د پښتون په نوم سیاست کوي. د پښتون ګټې دا هغه ګټه ده، خو د پښتون ګټې وکړه نو هغه به څه وګټي، خو د پښتون ګټې ونه کړه نو وروره تاسو ولې سنه ورکوئ. او پی ټی آی هغه پنجاب پارټي ده، تاسو وګورئ کم غلط چې ده ایم پی ایم په حکومت کې، کم غلط چې ده پیپلز پارټي په حکومت کې، کم غلط چې ده نواز شریف په حکومت کې. هغه نن ټول له پی ټی آی په صف کې ولاړ دي، او هغوی به په دې تبدیلي راولي. خو تاسو ته دا تبدیلي منظوره ده؟ غیر چلته تبدیلي راوستې ده؟ نه چیرې نه. خدای ته وګورئ پښتنو، سترګې وغوړوئ. د باچا خان د کتاب یوه خبره ده، وی پښتنو د خدای د پاره د رب د پاره تبګنې پرېږدئ، تربوروالۍ پرېږدئ، متفق شئ، اتفاق په ځان کې پیدا کئ. کینی دا خلک به داسې مړه کي لکه د چرګانو. او تاسو ته پته نه ده مونږ د چرګانو په شان دا تېر دېرش کاله مړه نه شو؟ تاسو به زما د دې خبرې سره اتفاق کړئ چې مونږ د چرګانو دپاره مړه شو، خو زمونږ خپل طرف ګنۍ خپل تربور ولو مونږ د خپل ځان تاو شاتاوی گستامی خپل خوشالو دی شلنگ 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 دی دو گمرو دی تدان تاشنا دا پختنو وزیر علاوائی دول پختن خواکی سرب تدان تا علاوائی خودی گو چی دا گورم ستا حرکت تلی ونو دی شلنگ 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 دی دو گمرو دی وکالا بس پا کنٹینر دی گڑا گانی کلی ته تبدیلی داوی بس خسی دا زان اکلی نور دا اقتدار دی اخیری پدو بیدو دی شلنگ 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 دی دا گورنگ رو دی خلق دا دنیا مونگ پس دوقی مسخری کوی پند پختون خواد نوا پس دی دا میترو کوی زیر قیادت ور پکی نشت دا نخرو دی شلنگ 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 دی دا گنگ رو دی. والسلام.